سلام ګرانو زده کوونکو، وخت مو په خیر. ګرانو زده کوونکو، زموږ تیر درس او زموږ تیر درس د غاټول ګل رسمول و چې موږ رسم کړ. نو راځو خپل نننۍ درس ته چې ووم لوست او دیارلسمه پاڼه ده. ګرانو زده کوونکو، د خټینې د خلق رسمول دي. دلته زموږ څخه یوه پوښتنه شوې، آیا تاسو ویلی شئ چې د لاندې د خلق څخه څه ګټه اخیستل کیږي؟ نو ګرانو زده کوونکو، نو موږ لږ د خلق څخه څه ګټه اخلو؟ د دخلق څخه دا ګټه اخلو چې په کې خپلې پیسې جمع کولی شو. که چیرې موږ ته مورجان یا پلارجان پیسې ورکوي، نو موږ یې باید په دخلق کې ټول کړو او د هغې څخه سمه استفاده وکړو. نو ګرانو زده کوونکو، نن به زه تاسو ته یو دخلق رسم کړم. ښه، نو ګرانو زده کوونکو، لومړی به یو قوسي خط وباسو په دې شکل سره، بیا هم یو شکل، بیا هم یو قوسی خط، بیا به دا داسې یو قوسی خط شي په دې شکل، او دا به هم داسې. نو یو څو دایرې هم په دې کې لیدل کیږي دې شکل سره. او دلته یې هم د دخل خوله یا چې پیسې پکې اچول کیږي. د افقي او عمودي خطونو څخه جوړ شوی. نو اوس به یې رنګ کړو. دا هم کوم رنګ لري؟ پستی رنګ. نو ګرانو زده کوونکو، دې ته خزانه هم ویل کیږي یا دخلق. چې دا کم رنګه رنګ لري په دې شکل. او لږ هم د رنګ نه کار اخلو، ډېر خفیفه. لږ لږ دې نه هم کار شوی دې لاندې ځای کې هم. نو ګرانو زده کوونکو، دا هم د خزانې یا د خلق رسم و. نو ګرانو زده کوونکو، د کورنۍ دنده مو دا ده چې یو وخت د خلق په خپلو کتابچو کې رسم، بیا یې خپل په خوښه رنګه کړئ او زموږ په لاندینۍ ایمیل ادرس یې راواستوئ، تر څو زه هم وګورم چې تاسو څه رنګه د خلق رسم کړئ. او زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ، تر څو کولی شئ زموږ نوي درسونه په اسانه توګه لاسته راوړئ. تر بیا او بل درس مو په پاک الله سپارم. د خدای په امان.